ನನ್ನ ಸಿಗ್ನೇಚರ್ ಅಡೆಯದ ಉದಾಹರ್ಕೊಂಡು ಮಲಗಿರಿದ್ರಿ ಇಲ್ಲ ಕದಾಮ You are the best. Thank you, thank you, thank you. Yeah, zama number de. Bas udal ta ut sign ka. Now it's my turn. Ye kya sara zama signature hai ji. Amadu. Go piro. Rawar piro ma dikda. Chaya nandi khara chakala. Kamrana. Inmarwat ek se. Khair khair. ادا حمزہ نور دیو کامران جاوید دی اس لکھل کی الکا خو کمانہ گرے لکھل یرف اگے جی اس پہ پر اور کی رکھتا تا مری کر کڑی بنا اور رحیم شاہ جی کب دے نماز تے لکھل کی او مالے لکھل نہیں کر اوس بدلو یاری اوس بدلو او والا نرا دے ماں نکل نہ کیا عابد ما تنی دکڑے او کنا یار تو ولا چھ گورا سے گپ لگے ہاں پوری کا کنا پوری کا دارے مت پوری ستا لز جل تش سونا دیکھو کھی پوری کا یو گٹ ہے سی پوری کا واسو مائی فرینڈ دس از مائی بیسٹ فرینڈ ہی ٹیچرز انگلش مگر ایگزام را کی ٹینشن ہو نہیں کوئی چیز ہو رہا مہربانی کم دے سب سے قابل اور سوشل You are
کلیواله تا مال دې داغه نه کړه ګوره تا څنګه کلیواله زمغه کلیواله دا خوري خبر دی مونږ راګه دې نه کې جواب تا نه مصطفی خیر دا انده دا جنگي چکن دې دا دل دې مشهور دا جنید دې تبا سوق مس کې ها تبا سوق ډیر جات مس کې زو ټول کارونه دې کې خاله شرټونه هم تیار کړو کریډټ دته ها دې شرټونه او ډېر محنتي دي شاباس ګوډ لک او زمون دا ټول به چې کم دا غوي کنه غب شپ یا به کس جوړي جلال یار دې یاري دې خو غورا کنه یاري نه خیر رضا نه نه و دې کم نه دی کی معنی دې کړه اولی کنه مہربانی بس یار سو کو یار جنید الرحمن کامرانی شایان خان امید گلو عرف ہیرو دانیال تا گور مات نہ مات کڑ دا خپل اکثر پاتی او نہ ہم سائیں تا مس کر دی دا گور ہا نو تا م ڈیرا ہم سائیں مس کڑ دی ہم سائن اس اس پستا کی ہے وزیر لیکن قلم میں قلم میں سائن کر دانیل کسوری کم دانیال جی کم نہیں نسخ پیچھے بھی دے ہمیں
الکه چاچی نیشه وین راشه اوکی ما یاری راکه خدا دی اذان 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 کم دی ویو یار خدا دی داوود خان خدا دی در رسال پورو خدا دی بازو سپل سگنی شر کوم او بدی زما اس پر داؤد ماتا کی ہاں جے پکی کو سراج ماتا نہیں دکھ رہا ہاں سراج مصطفیٰ دیتا